لکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وای د مؤمن دا حالت ډیر څه عجیبه غونته کې حالت دی نو د مؤمن دا حالت دا ډیر یو عجیبه حالت دی کو چرته په د باندې الله خوشحالي راولي نو هم د پاره خیر دی او کو مصیبت پر راولي نو هم د پاره خیر دی ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وای چې کله دته خوشحالي ورسی او د الله شکر ادا کی نو فکان خیر له دا خود د پاره غوره ده الله په خوشحالي راوسته او د الله شکر ادا کو الله تبارک وتعالى په دل نیکی ولیکي د درجه اوچت کی خو کو وان اصابته ذره کو چرته الله تبارک وتعالى په د باندې مصیبت راولي او تکلیف راولي او صبر د انسان سو کی صبر وکي نو بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی فکان خیر له دام د لپاره خدای غوړه ده د مؤمن عجیبه حالت ته کو مصیبت پر راغه او صبر وکړو عمر له الله درجه اوچت کړي او الله تبارک وتعالى د ګناہوں معاف کړو او کو خوشحالي رااله او شکر ادا کو بیا الله تبارک وتعالى د درجه اوچت کړو ګناہوں ورله معاف کړو د مؤمن عجیبه حالت ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي نو دنیا د خوشاله مصیبتونو خو یوازې په مؤمن نه په هر چا باندې راځي کنه کو ګناهګار دی کو نیکوکار دی کو مسلمان دی کو کافر دی نو خیر ورځم په ژوند کې راځي او بد ورځم په ژوند کې په هر انسان باندې راځي خو مؤمن د پاره د خیر ورځم خیر دی او بد ورځم خیر دی په خلاف د کافر باندې مؤمن د پاره خیر ورځم خیر دی چې کله د شکر ادا کوي بد ورځم د پاره خیر دی کله صبر کوي الله پر د ګناهونو معاف کوي د مؤمن ډیر عجیبه حالت ته الله تبارک وتعالى دومره مهربان دی چې د په هر ټیم کې الله نیکی ورکوي یو حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای مؤمن ته کو چرته څه تکلیف رسی یا ورته څه ستړیواله رسی یا ورته څه بیماری رسی یا ورته یو غم رسی غم خو پرې دوا چې د په زړه کې یو فکر وي ورسره نو الله تبارک وتعالى کفر به من سیئاته الله تبارک وتعالى په دې سره د ګناہوں معاف کوي ستا په زړه کې یو خبره د تیریږي او را تیریږي او یاره یو کار دی چې دا به کول غواړي او دا غم او دا فکر دی په زړه کې پروت دی تر څو پورې چې دا فکر ستا په زړه کې اوړي او راوړي الله تبارک وتعالى په ستا ګناہوں معاف کوي دومره الله تبارک وتعالى څه دی مهربان ذات ته بلکې حدیث مبارک راځي عائشہ بی فرمایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې د یو مؤمن په خپه کې ازغه مات شو صرف الله تبارک وتعالى په دې سره د درجه اوچت کړه الله ګناہوں معاف کړو چې کله د صبر وکړو په دغه تکلیف باندې څه وکړو صبر وکړو نو مؤمن باندې الله تبارک وتعالى ډیر زیات مهربان دی د دې مؤمن بخنی ته الله تبارک وتعالى بانی ګوري څورته ګوري بانی ګوري لکه حدیث مبارک کې راځي وای میدان محشر به یو د قیامت ورځ به یو انسان برا وستل شي د هغه اعمال بتل لیکيږي خو چې دغه عمل نامه کولو شي کنه نو دغه په عمل نامه کې به اړو چرتنی کې وینا د عمل نامه به د ګناہوں ډکوي تش ګناه دی وای دی چې د خپل عمل نامه ویني دی به ویریږي چې دا ما څومره ګناهونه ته ځان سره راوړي زما خو یو نیکی نشته دی و به یریږي فرشته به وواړي چې د جهنم ته ورته وکي الله تبارک وتعالى فرمای اے فرشتو ولی ته د عمل نامه کې نیکی نشته ګناهونه پکې ډیر دي او الله د ګناهونو دفترونه ډک دي پیټي دي د ګناهونو الله چرته نیکی اړو کړی نه ده الله تبارک وتعالى فرمای اے فرشتو کو هر څومره ګناه د خو زې بخم معاف کوم هر څومره ګناه چې کړی دا زې معاف کوم زې جنت ته داخلوم الله دې ته د الله فضل ویل شي څه شي یو د الله فضل دی یو د الله حساب دی الله دې موږ د خپل حساب نه وساتي چې خپل حساب در سره شروع کو بیا د ذره حساب دی ذره حساب دی الله دې موږ د حساب نه وساتي ایو د الله فضل چې کله د الله فضل راغی کنه بیا د ګناہوں دفترونه چې دینو دا معاف دي الله تبارک وتعالى فرمایي زې معاف کوم اے فرشتو کو هر څومره ګناه دی زې جنت ته داخلم زه جنت ته اے ګناهګار انسان ته ما معاف کړی دا ګناہوں می درته معاف کړو جنت ته ځه الله د چې د جنت ته روان شي کنه او د خپل ګناہوں ته ګوري نه ځان به ته ملامت ښکار شي کله نه کله یو انسان بل انسان له دومره مینه ورکړي چې سړی ملامت غونته شي
دومره مینه ورله ورکړي، دومره محبت ورله ورکړي، دومره عزت ورله ورکړي چې سړي ته ځان ملامت ښکاري. چېرې زه د دومره مینې او محبت او د عزت لایق خو نه یم څومره چې دا سړی ماته راکړي. الله تبارک وتعالی به دې انسان له دومره مینه محبت ورکړي چې زه دا ټول ګناهونه مې درته معاف کړه، جنت ته ځه. نو حدیث مبارک کې راځي چې دی کله د جنت ته روان شي نو ځان به ورته ملامت ښکاري. نو دی به راوګرځي، الله اجازت شته زه تپوس وکړم، اجازت ما ته شته زه یو تپوس وکړم. د الله تبارک وتعالی د دربار نه به ورته اجازت میلاو شي او تپوس کولی شي بنده وایه څه دي؟ الله ما ته خو زما ورځې هم معلومې دي، ما ته خو زما شپې هم معلومې دي، ما چېرته په خپل ژوند کې په شپه ورځ کې نیکي کړې نه ده. الله زما خو ټول ژوند په ګناهونو کې تېر شوی دی، ته نن څنګه ما معاف کوې او ما جنت ته لیږي؟ دا کومه خبره ده چې په هغې خبره باندې ته زما مغفرت کوې او ما ته وایي زه جنت ته؟ الله تبارک وتعالی به ورته وفرمایي ای بنده یو ځل شپه وه او ته د خپلې کلي په کوڅه کې روان وې، ستا کلی کم محله کم علاقه چې ده توره تیاره وه، شپه وه او ته د کلي په کوڅه کې روان وې، تا په یو تیږه باندې ټکره وخوړله، په لاره کې تیاره وه او په یو تیږه دې څه وخوړه؟ ټکره وخوړله. نو چې تا ټکره وخوړله نو ته راوګرځېدې او هغه تیږه دې روچته کړه او دومره تکلیف دې وکړو چې هغه دې واغسته او سیټ ته دې له لارې نه ورتاوه کړه. نو دغه ټایم کې چې تا دا تیږه ورتاوله ستا په دې زړه کې څه توره تیاره وه، شپه وه، دغه تیږه چې تا د لارې نه روچته کړه، دغه ګټه چې تا د لارې نه روچته کړه او سیټ ته ورتاوله بنده ستا په زړه کې څه دی؟ به وایي الله په زړه کې مې هېڅ نه و، توره تیاره وه، هېڅ چا نه لیدم، خوشی ځای و، خو په زړه کې مې دا خبره وه چې زموږ په دې کلي کې خو بوډاګان هم دي، زموږ په دې کلي کې خو بیماران هم دي، ماشومان هم دي، زنانه هم دي. نو د شپې چې په دې لاره تېرېږي په دې تیږه به ټکره ووایي نو نقصان به ورته ورسي. نو ما هغه ګټه راواغسته سیټ ته مې ورته وکړه چې د الله بندګانو ته پې تکلیف نه رسي. الله تبارک وتعالی به ورته وفرمایي ای بنده تا د شپې په توره تیاره کې زما د بندګانو دومره غم کو، دومره پې خفه کېدې، نن زه د قیامت په تور تمونو کې په تا خفه شوم او ستا مغفرت مې وکړو، ستا مغفرت مې وکړو. صرف د لارې نه په ګټه لرکولو باندې چې په زړه کې او په نیت کې دا و چې په دې باندې د الله یو بل بنده ته تکلیف ونه رسي، بل مسلمان ته پې تکلیف ونه رسي، صرف په زړه کې دا خبره وه، په دغه یوه خبره باندې د هغه څه نصیب شوه؟ مغفرت نصیب شو. الله یو خو دا دی چې ګوره اعمالو کې اخلاص شرط دی. څه شرط دی؟ اخلاص شرط دی، شرط. د احد د غرم نه سره سپین دي خرج کړو خو چې اخلاص پکې نه و د الله په دربار کې مقبول نه دي قبول شوي د الله په دربار کې. یوه کجوره دې ورکړه خو چې اخلاص پکې و د الله په دربار کې دا څه ده؟ قبول ده. اخلاص شرط دی. دې په توره تیاره کې شپه وه څوک خو ونه او دا ګټه ده لرکوله، دا تیږې لرکوله، خو په زړه کې اخلاص موجود و که نه. نو په اعمالو کې لازمي څه شی دی؟ اخلاص دی، اخلاص. دویم دا چې د الله په بندګانو باندې کم انسان خفه شو الله په هغه څومره خفه کېږي، څومره رحم پې کوي، څومره مهربانه دی پې. الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. مونږ چېرته د یو مسلمان خیر لټولی دی؟ مونږ خو چې ګورو چېرې دی به څنګه په تکلیف کې کېږي، دی به څنګه په مصیبت کې کېږي، دته به تکلیف څنګه رسي، دته به مصیبت څنګه رسي. یاد اوساته ټوله ورځ منځونه کوي، د شپې په تهجدو باندې ولاړي، تلاوتونه کوي، حجونه کوي، عمرې کوي، خو که دا زړه دې صفا نه و، په دې زړه کې د بل مسلمان تخیرې و، دلته بغض و، دلته کینه وه چې دا پلانکی به زه څنګه خرابومه، دا ټول اعمال دې بېکاره دي. ګورئ دا د الله په دربار کې قبول نه دي. الله په خپلو بندګانو دومره خفه کېږي. الله نو موږ ځان ته مسلمانان وایو، د اسلام نوم یادونکي یو، ځان ته د نبی علیه الصلاة والسلام امتیان وایو او خپل عمل ته وګورو نو ګاونډي رانه څومره په تکلیف کې دی، بل مسلمان رانه څومره په تکلیف کې دی. موږ د هغې پیغمبر نوم اغستونکي الله علي رضی الله تعالی فرمایي، مسند احمد کې دا روایت موجود دی، وایي د فتح مکې په موقع باندې چې کله مونږ مکې مکرمې ته داخلېدونو اول رانه نبی علیه الصلاة والسلام روانه، د ټول نه لومبی نبی علیه الصلاة والسلام،
خو موږ چې مکې مکرمې ته داخلېدو نو په لاره کې یوه سپی وه او خپل بچي پې لګیا و هغې نه یې پی رودل د سپی خپلو بچو له پی ورکول وی څنګه چې موږ هغې ځای ته ورسېدو نبی علیه صلات وسلام په ځای ودرېدو او اواز یې وکړو خبردار کافره ګورې مخکې رانه شئ ودرېږئ په لاره کې یوه سپی ده چې بچو ته پی ورکوي ګورې ودرېږئ په ځای باندې الله او نبی علیه صلات وسلام صحابه کرامو ته وفرمایي لار بدل کئ ځکه تاسو په اسونو باندې را روان یئ نو دا سپی چې اسونه ویني وبه یېرېږي نو بچو ته به پی ورکول بند کړي لاړه به شي د بچو نه لاره بدل کئ لاره په بلې لار ته ځئ په دې لاره مه راځئ او حدیث مبارک کې راځي نبی علیه صلات وسلام دوه صحابه کرام دغې سپی ته ودرول وی تر هغې پورې تاسو دې ته ودرېږئ چوکیداري کوئ تر څو چې دې خپلو بچو ته پی نه دي پوره کړي چې ګوره یو ملګری په دې لار باندې را نشي تاسو ودرېږئ صحابه کرام ته په بل لار اړوئ موږ د هغې پیغمبر نوم اخیستونکي یو چې هغه په ځناورو باندې دومره مهربانه په ځناورو باندې الله مونږه تاسو به لیدلي په سړکونو کې که نه په ګاډي باندې یو تن سپی وي اکثر داسې ظالمان مې پې لیدلي دي چې هغه قصدن پې داسې سپی وي په ګاډو باندې داسې ظالمان مې لیدلي دي نو چې په ګاډي باندې ووي نو په سړک کې مړ پروت او نور ګاډي پې د پاسه ځي راځي دومره هم څوک نه چې هغه د خپې نه ونیسي سیټ ته یې راوکاږي تاسو به لیدلي که نه سپی چې په سړک کې مړ پراته وي څوک یې سیټ ته کوي ګاډي پې د پاسه خیجې ځي راځي دومره په چا کې رحم نشته چې د خپې نه ونیسي او سیټ ته یې راوکاږي چې دا خو زیروح څیز دی دا خو سا واله څیز دی الله نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په زناورو باندې دومره ترس کړی دی یو روایت کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره یو زنانه و په قافله کې په اوښه باندې ناسته وه هغې اوښې ته خیرې وکړې خیرې نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفرمایل دا زنانه به زموږ سره په دې قافله کې نه ځي دا به نه ځي دې اوښې ته خیرې وکړې دا لعنتي ښځه ده دا به زموږ سره په دې قافله کې نه ځي دومره نبی علیہ السلام په هغې زناور باندې خفه شو چې دې اوښې ته خیرې وکړې دا په دې قافله کې نه ځي دا د نبی علیہ السلام تعلیمات دي مونږ ته چې د زناورو سره دومره رحم کوئ په زناورو باندې دومره ترس کوئ مونږ د یو بل وینو ته تږي ناست د یو بل مصیبت دا به وایو چې یاره زه به څنګه د پلانکي ته مصیبت رسوم څومره غم به رسوم او چې کله خبر شوم چې په پلانکي باندې تکلیف راغلی په زړه زړه کې بیا څومره خوشحالېږي او بیا هم دا وده څه شي کوو د مسلمانۍ کوو تسبیح اړو جماعت ته راځو منځونه کوو نو به هر حال د الله په مخلوق باندې څه کول پکار دي رحم کول پکار دي کو هغه انسان دی او کو هغه ځناور دی امام غزالی رحمه الله چې وفات شو نو چا په خوف کې ولیدو وی غزالی الله تبارک وتعالی خو بستا ډېر لوی استقبال کړی ځکه تا خو د الله د دین ډېر لوی خدمت کړی دی الله خو بستا ډېر لوی استقبال کړی امام غزالی رحمه الله ورته وفرمایل وی او الله تبارک وتعالی را باندې فضل وکړو په خپل فضل سره وبخلم فضل را باندې وکړو او د جنت نعمتونه راته را نصیب کړو نو په کوم عمل باندې الله تبارک وتعالی وبخلی امام غزالی نو ایمان د الله تبارک وتعالی نه پوښتنه وکړه چې الله تاسو په کوم عمل باندې وبخلم نو الله تبارک وتعالی راته داسې عمل یاد کو چې هغه زما په ګمان کې هم نو چې دا نیکی ده په هغه عمل باندې الله زما مغفرت کړی ده چې زما په ګمان کې نو چې دا ما څه کړی ده نیکی کړی ده امام غزالی رحم الله لیکي و یو ځل می کتاب لیکو کتاب نو کلم می په دوات کې پوری کو داسې می روچت کو مخکې اوس خدا پینونه دي سیارې پکې مخکې اوس د یادو خبر د کلمونه او دواتونه بو نو کلم می په دوات کې پوری کو د هغې په دې سر پورې دای صحیح و ما په خط لیکو خو چې داسې می روچت کو نو ډایرک ورله مچ راغی نو د هغې کلم په څوکه باندې مې مچ کېناستو هغه سیاهي وه نه هغه سکل شروع کړو نو ډېر سخت د ګرمۍ موسم و نو ما دا کلم داسې لږ ونیو ما ویل چې دی به تږی شوی مه که چې دا صحیح تې وڅکي خیر دی کو صحیح تې وچه شوه چې بیا به یې پکې دوات کې پورې کړمه نو
هغه کلم مې داسې نیولی حتی تر دې پورې چې هغه مچ هغه سایي وسکله والوته وایي چې هغه والوته هسې زما د زړه کې یو خوشحالي غونته راغله چې زه په مچ خو مې اوبه وسکولې که ده وایي بیا مې هغه کلم په دوات کې پورې کړو خط لیکل مې شروع کړو وایي په ورځې د قیامت مې د الله نه پوښتنه وکړه چې الله تا زما په کوم عمل باندې مغفرت نصیب کو وایي الله تبارک وتعالی راته دا عملیات کو چې ای امام غزالی یو ورځ دې خط لیکو په کلم په څوکه د سیاهي راغستې وه هغې له یو مچ راغی او د هغې نه اوبه څکلې تا ورته صبر وکړو تر دې پورې چې هغه موړ شو تا زما په یو کمزوري مخلوق رحم کړو نن ما په تا رحم وکړو مغفرت مې دې وکړو نن ما په تا رحم وکړو ستا مې څه وکړو مغفرت وکړو امام غزالي رحمه الله فرمایي په هغې ټیم هم زما په زړه کې دا نه و چې دا چېرته زه غټه نیکي کومه خو ما وایي چې بس مچ دی او سایه له راغی پرېږده چې اوس کې زه به بیا کلم دی پورې بیا کوم په سایه کې نو دومره الله مهربانه ذات دی او دومره الله تبارک وتعالی په خپل مخلوق باندې څه کېږي خفه کېږي دومره الله په خپل مخلوق باندې خفه کېږي به هر حال د الله په مخلوق باندې رحم کول په یو بل باندې رحم کول د یو بل سره ښکلی ژوند تېرول د خوشحالۍ ژوند تېرول یو بل ته مینه محبت ورکول د یو بل ته پیغورونه یو بل ته تکلیف ورکول دا هیڅ ژوند نه دی زموږ حالت خدا رسېدلی دی که نه چې که په کور کې په یو ورور باندې تکلیف راشي نو هغه د بل ورور نه پټوي ځکه یې پټوي که نه وایي سبا راته دی دا